عبدالله پاکستان تخپل وفاداری ښکارا کړه او له ملي ارزښتونو تیر شو. دا چې څنګه اوسې ویلي مطلب تر پایه را سره وګورئ. ګرانو لیدونکو السلام علیکم. پخواني اجرایي رئیس ډاکټر عبدالله په یو ټویټ کې د پاکستان له لومړي وزیر عمران خان نه مننه کړې چې د ده پر وینا یې په کندهار کې د چمن سرحد بیرته خلاص کړ چې په دې سخت حالات کې افغانستان د نوموړي د دې کاره مننه او قدردانۍ کوي. د عبدالله یا ټویټ په ټولنیزو رسنیو کې د ګڼ شمېر افغانانو لخوا ریشخند شو او پر هغه توندې نیوکې وشوې ځکه چې نوموړي په ټویټ کې د چمن د کرښې پر ځای د چمن سرحد لیکلی دی چې دا د دې معنا ورکوي چې چمن له پاکستان سره د افغانستان سرحد دی نه یوه کرښه. په ټولنیزو رسنیو کې په عبدالله توندې نیوکې کیږي او لیکل کیږي چې هغه ملي ګټو او د افغانستان خاورې ته وفادار نه دی او که وسې ورسیږي نو د پاکستان سره به د ډیورنډ کرښه هم په رسمیت وپیژني. په ټولنیزو رسنیو کې ګڼو کسانو دا هم لیکلي چې عبدالله په ټاکنو کې تر ناکامېدو وروسته غواړي پاکستاني او ایراني چارواکو ته ځان نږدې کړي او د دې کار لپاره نوموړی هر ډول چارې ترسره کوي حتی د ملي ارزښتونو پایمالولو ته هم چمتو دی خو چې د پاکستاني او ایراني چارواکو باور لاسته راوړي. عبدالله وروسته له دې چې ټاکنو پایلې ونه منلې او د موازي حکومت د ولسمشر په حیث د لوړې مراسم ترسره کړل د افغانانو له توندو نیوکو سره مخ شوی دی او په ټولنیزو رسنیو کې ډیری وخت ګرمه موضوع د عبدالله او د هغه ټول شموله حکومت ملاتړي وي چې خلک یې په اړه ډول څرګندونې کوي. په هر حال تاسو د عبدالله د دغه ټویټ په هکله څه نظر لرئ؟ خپل نظرونه راته په کمنټ کې ولیکئ. که زموږ ویډیو مو خوښه شوې وي ضروري لایک کړئ. تر بلې ویډیو مو په لویه بخښونکي خدای سپارم. د الله په امان.